الیکشن کمیشن آف پاکستان د خیبر پختونخوا اسمبلی اته 50 اراکین پاکستان تحریک انصاف کې شامل کړي. د تفصیلات تر مخه الیکشن کمیشن مطابق د خیبر پختونخوا اسمبلی اته 50 اراکین پی ټی آی کې شامل کړي شوی. د کوم فیرس چې د خیبر پختونخوا اسمبلی ته موصول شوی دی، فیرس کې د پی ټی آی باقی 34 اراکین آزاد ګرځول شوی دی. د فیرس مطابق د خیبر پختونخوا وزیر اعلی د پی ټی آی رکن تسلیم کړی شوی، والی د صوبای کابینې زیاتره وزرا آزاد ګرځولې شوې دي. د الیکشن کمیشن په لیست کې د خیبر پختونخوا د کابینې د اته اراکین نمونه نشته. د خیبر پختونخوا اسمبلی کې د پی ټی آی د اراکین شمیره 92 ده.